په ملیشیا کې د کرونا د وبا د وجې نه میشته پښتانه د ډیرو تکلیفونو او ستړو سره مخ دي او د تیرو څو ورځو راسې په ګڼ شمېر کې پښتانه او عام پاکستانیان د کرونا وبا د وجې نه په حق رسېدلي دي او د دوی لاشونه په ملیشیا کې دفن کړي شوي دي. د بونیر ضلع سره تعلق لرونکي د لکونو په تعداد کې ځوانان په ملیشیا کې محنت مزدوري کوي او د بونیر ضلع د ترقۍ ټول انحصار د ملیشیا په دغه اوورسیز بونیریانو دی. خو چې د کلي نه په ملیشیا کې په لاک ډاون کې سختي او د کرونا وبا کې تیزی راغلې ده، نو په بونیر کې د ملیشیا د غرونو سره د خلکو همدردۍ ډېرې زیاتې شوې دي او د دوی د روغ صحت لپاره په جوماتونو او کورونو کې خصوصي دعاګانې غوښتلې شي. د باخبر بونیر سره د خبرو په وخت د بونیر عامو خلکو په ملیشیا کې میشته د پښتنو سره د همدردۍ اظهار کړی دی او د جو موجوده حکومت نه یې غوښتنه کړې ده چې د کرونا د وجې نه وفات شوي پښتنو لاشونه بندوبست حکومت پاکستان په خپله وکړي او کوم پاکستانیان چې خپل ملک ته راتلو غواړي د هغوی دپاره دې حکومت د پی ای سپیشل پلایټس منظوري ورکړي، ځکه چې دغه پښتنو د 2013 په الیکشن کې د موجوده حکومت پوره پوره مرسته کړې وه. نن دغه پښتانه د تکلیفونو او ستړو سره مخ دي. مرکزی حکومت ته په بین الاقوامي سطح خپل کردار ادا کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. سید رشید بھائی، ډیره مهرباني تاسو موږ له خبرو کولو مقرره کړه. ملیشیا کې د کرونا وبا د وجې ډیر زیات غټ مسائل دي، خاص کر زمونږ چې کم بایگان دی هلته د پاکستانیان، نو هغې ته ډیر زیات غټ مسائل دي. هغه د کاروبار په مت کې هم دي، کاروبارونه هم بند دي، نن بیماران هم دي ډیر زیات او لاشونه ورته پراته دي او ډیر زیات په غټو مسایلو کې دي. نو موږ خو د الله تعالی نه اول دعا کوو چې الله تعالی دی د دې غټ امتحان نه وباسي او الله تعالی دی په خیر باندې د دې ملک ته حالات سم کی او کو پرس کا د دې چې کم دا مایتونه پراته دي، لاشونه پراته دي، د دې لپاره حکومت انتظام وکړي، دې ته سب پیکیج ورکړي، نو ډیر بخې چې دی دا لاشونه راشي، ځکه چې هغې ته لاشونه هم پراته دي او هغه کم خلک چې دی د هغې لاشونه والا وارثان چې دي نو هغې پخپله بیماران دي، نو ډیر غټ مسایل دي ورته، نو کو دا حکومت هغې ته داسې سب پیکیج ورکړي نو ډیر بخې. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو سید رشید با ستاسو د باخبر ټی وی ډیره زیاته شکریا ده کو چې تاسو رالی او پاده شوجی د ورسیس پاکستان د مرګرو خبره، نو هغه خوجی د جان پټ پنه نه کله چې د 2018 الیکشن نو زیاتره خلک چې دی هغه پی ټی آی سپورټ کړي دا کور دوبی په ایرپورټونو کې یا د کولمپور په ایرپورټونو کې باقاعده په سوشل میډیا دا هغه داسې د غراتل جیرمون بزو او بیٹ لا ووټ ورکو، نو موږ د موجوده حکومت دا فیل کو چې څومره ورسیس پاکستانیان دي د هی سره چې څومره تاون ستاسو نه کېدی شي چې په کار د چې وکړي وسره ولې چې ورسیس پاکستانیان هغې هغه دغه رچانه پټ نه دی، هغې خاص کر د پی ټی آی چې کوم دغه دی جومات دی هغې سپورټ کړی دی. اوس موجوده چې زمونږ کم پرایم منسٹر دی عمران خان صاحب هغه ته دا فیل کو چې زمونږ مسافر وروڼه ډیر زیات په تکلیف کې دي، هغه باقاعده لکه پانسیانې خودکشۍ پکې وشوې رچانه پټ پنه نه دي او بل داسې دا چې دلته زمونږ په دې ملک کې ډیر زیات غربت دی، زمونږ خلک چې څومره آباد او خو د ملیشیا په دغه ځای په کارونو باندې یاره دوبۍ په مسافرو هغې به هلته کې خپل غریبي کوله، دلته د هغې بچي سبقونه او د هغې د کور چې کوم اشیایي ضرورت دي هغه به پې سرته کول، نو اوس هغې ته دا فیل کوو چې زمونږ څومره پاکستانیان دي چې هغې ته اسانتیا راشي نو دا به ډېره. بسم الله الرحمن الرحیم. لاله ستاسو ډېره مهرباني با خبر بونیر چې موږ له په دې اهم موضوع باندې خبرو مقرره کړه. ټول ناول خو چې کوم خلق هلته پات شوی دی په دې لشل ورځې کې د هغې دپاره د مغفرت دعاګانې او کم خلک چې بیماران دي هغې له د الله پاک شفای کامله ورکړي. او د ملیشیا خو زما په خیال چې دا یو کال وشو د 18 مارچ نه په دې پله چې هلته دا کرونا وایرس په وجه باندې ډېره سختیانې دي، اوس دا میاشت تقریبا وشو چې ډېره غټه سختي شوې کړې ده او بل زمونږ خاص کر د پاکستان او خصوصا د بونیر خلک ډېر زیات متاثره شوی دی، ځکه چې موږ څومره اورو په دې سوشل میډیا او په دې میډیا باندې، نو د بنیر خلک پکې ډېر متاثره شوی، مړی پکې هم ډېر وشو، نو د هغې سره خو زمونږ پوره پوره همدردی نه، ځکه چې هغه زمونږ اساسه ده او د بنیر دا څومره چې ګلی ګلزار دی دا دغه ملیشیا په پیسو باندې دی او څه به وایي، بس الله پاک دلوی رحم دی وکړي، موږ د هغې دپاره سوالونه دعاګانې کوو
دا اوورسیز پاکستانیان چې 2018 په الیکشن کې موجوده حکومت چې هغه پورا سپورټ کړی و دلته کې راغلي وو ټلیفون نه کړو د موجوده چونکې د عمران خان ګورمنټ ته پی ټی آی دا غی نه څه غوښتنه کوي نو بالکل دې خو شک نشته ځکه دا خلک ټکټونه په 50 روپۍ اغستی وو او راغلي وو صرف د ووټ لپاره دوه درې څلور ورځو له بیا واپس تللي وو نو د حکومت نه خدا مطالبه ده چې د دې لپاره د خصوصي فلایټونه وچلي کم لاشونه چې هلته دي مطلب خلق پاتې شوی دی په کار د چې خپلو ملک ته راوړي او که نه نه شي راوړي نو په کار ده چې هلته هم دې چې پاکستان چې کوم ملیشا ملیشا کې چې کوم پاکستان ایم بی سي دی چې هغوی سره پوره پوره تعاون کوي ځکه چې دا خو ډېره یو لویه صدمه وي بل چې یو مسافري شي او بل هلته مرګ شي دا خو ډېره ګران وي نو د حکومت نه خو دغه مطالبه ده زه وایم چې خصوصي فلایټونه ولا وچري بالکل په فری کې او کم خلک چې دلته ګیر دی هغې دپاره هم څه وکړي ځکه چې دلته په لکونو خلک په بنیر کې داسې دی چې لکه هغه مطلب کالونه کال سرپاسه کال د خلکو وشو دلته دغه شان ناست دي پرمټ د چا ختم شوی دي چا په کې ټایم شته خو تګ راته خو نه کیږي ځکه چې هر څه بند دي که نه نو حکومت له پکار دی چې د هغې خلکو هم غور وکړي او د دلته چې کوم خلک ته پکار دی چې دې دپاره هم څه پروګرام جوړ کړي د افیشلي ترو چې کوم ګورنمنټ ټو ګورنمنټ خبرې چې هغه وکړي چې دې خلکو مسئلې حل شي او هلته چې کوم خلک په تکلیف کې دی پکار ده هلته کې د پی ټی آی خلک هم شته مطلب د ټولو فاټو خلک شته چې ښه باقاعده یو کمیونټي سیستم جوړ کړي چاہے خلکو چا سره هلته به داسې خلک دی چې د روزانه په بنیاد باندې کارونه کوي لکه یا چوکیدارۍ کې یا څه کې اوس خلک لاک ډاؤن دی خلک دغه شان په کورونو کې ناستې پکار ده چې هغې ته د فوډ پیکیج ورکړي څه پیسې امدادو سره وکړي نو هغه به ډېره ښایي او خاص کر حکومت له پکار دي چې خصوصي فلیټونه ولا وچلي او بالکل مفت راوړي د هغه ځینې کم خلک چې هلته مطلب راتللي کلي ته راځي بعضې خلکو سره ټکټونه نشته پیسې ورسره نشته ځکه چې حالات خراب دي هلته لاک ډاؤن دی ډېر سخت نو پکار ده چې دغه خلکو لپاره د ګورمنټ سره خبره وشي د هغه ځای د ګورمنټ سره او دا خلک په مفتو کې پاکستان ته راوړي هیڅ خرچه بې نه کوي دومره مخلوق نه دی لږ خلک دی خو دې خلکو له دې حکومت له همت پکار دی او زما خو یقین دی انشاءالله چې عمران خان چې د ورسیز کومه خبره کوي نو دا خبره هغه پورې رسول پکار دي انشاءالله چې ډېر کارونه به وشي ډېره مهرباني جی چې تاسو موږ ته مقرر کړه چې موږ هم دا خپل تاسو ته وړاندې کړو هغې په حواله سره د هغې په بهاب سره خو تاسو انجینیر صاحب او هدایت صاحب هغې خبرې وکړې هلته کې بې شکه مسله شته او موږ د حکومت نه موږ د خپل مینې صاحب نه د هغې نه د غوښتنه کوو چې هر یو کور هم باندې دا وس خو د هغې نه علاوه دلته چې کوم مسافر دي د هغې هم سبم کول پکار دي ځکه چې غریبانه نغلي د دریو کالونه د څلورو کالونه دلته کې هغې مطلب ختی دي نه څه د هغې څه د کاروبارونو دي څه پنج دي نه څه نور څه هغې چې دلته پکې مشکلاتو کې دي نو د هغې دپاره هم حکومت ته کم از کم پکار دي چې د هغې نه هم څه روزګار ورکړي څه نه څه شکل وسره ځکه چې زمونږ ټول هلته کې زمونږ کم چې پرایم منسٹر صاحب دی هغه وایي چې زمونږ ټول ډیپینډ په اوورسیز پاکستانی باندې دا هم اوورسیز دي دلته چې کوم راغلي نو چې کم په ملک باندې سخت دی نو اوورسیز پاکستان خپله قرباني ورکړي اوس چې په اوورسیز باندې سخته دی نو زمونږ ګورنمنټ ته پکار دي چې د هغې هم دغسې هلپ وکړي څنګه چې هغې په سخته کې د خپل ملک سره مرسته کوي حکومت پانی سنگ چی حکومت صاحب ورکڑے واغی دا عوام صاحب ورکڑے کو واغی عمران خان صاحب ورکڑے عمران خان صاحب په دې نه دی ورکڑے هغه خو په دې ورکڑے چې زموږ عمل په خشي د ملک پرې قربانی ورکړي ورسیز پاکستانیان نو اوس چې په غیبانې سخته راده نو کم از کم مونږ له پکار دي مونږ ګورنمنټ له پکار دي او مونږ به ریکویسټ عمران خان ته وکړو زموږ چې کوم وزیر اعظم صاحب دی هغه ته به ریکویسټ وکړو چې پلیز مهرباني دي وکړو او بھرپور ایکشن والی امیجیټلی سه ایکشن والی چې کم دلته کې راغلي کم دلته کې امکتي چې دا غیم سغم وکړي او کم چې هلته دي کم لاشونو په دغه کې پراته دي نه چې دا غیم سغم الله الرحمن الرحیم بالکل د ملیشیا د ویډیوګانې چې دی هغه مونږ ته په سوشل میډیا مخې له راځي د هغې ځای هغه بایګان ډېر په تکلیف کې دي او باقاعده د دعاګانو درخواست کوي نو زمونږ هم انشاءالله ټولې همدردۍ چې دي د هغې ملګرو سره دي او الله تعالی دې وکړي چې دغه وبا چې دا د دغه ملک له ختمه شي او زمونږ د ارونه زمونږ د بایګان دا د خپل وطن ته چې دی خدای په خیر باندې راولي او زما ستاسو په وساطت باندې حکومت ته دا درخواست دی سره د خو کی کاغه وطن تر ازینو چې اغیته ټیکټ کې کمی و کی اغیته چې نور سہولیات چې دی پاغه کې ورته کمی و کی یعنی د خپل طرف نور سره خامخا سم مدد وکي زګه چې په ډیر غم کې دی په تکلیف کې دی او زمانه او شکل لپاس او شو غاج ځانال په اجرو کې په خپل دغه کې بند پراته دي نو کم اس کم حکومت له وکړ دي چې په دې حواله باندې کوټل ګامونه پورته کی او دا غینه چې سمره دا غیده پاره ته ممکن وي